قسم خدا د بجول ہیڈ کوارٹر اسپتال تار کی موجودی ہو دلته کې کوم پوسٹ مارٹم ته کمپلیټ باډیز راوړل لیکي دا سی وی لیکي چې بدی د ماکه کې د سرویس کوم زیات کم دی دا او چوي شي دا چوي دي او لا پولیس کوم دی دا نه دي کنفرم کړی دي نه لوت سرور کمپلیټ باډیز دلته کې اوس په چيري د ماشومان دي او دا غي چې کم دغه دي زلایم دا تاسو ته وایي تعداد